अच्छा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। نننې چې کوم زموږ ټاپک دی هغه موږ سٹارټ کړو په لاست ټاپک کې چې د هغې نوم دی زری وادي سند او ریګستان ترکا خطه. آلریډي موږ په دې باندې یو لانګ ډسکشن کړی دی او موږ دا خبرې کړې وې چې آیا د پاکستان چې کومه آب و هوا ده نو د دې د پاکستان په ماحول باندې څه اثر پروزي او که څه اثر پروزي نو هغه اثر بیډ افیکټ دی، بیډ اثر دی او که یو ښه اثر دی. نو آلریډي هغه خبرې موږ په دې ځای کې ډسکس کړی چې آیا سرد آب و هوا چې کله وي په شمال مغربي پهاړي علاقو کې، په مغربي پهاړي علاقو کې، نو د هغې نقصانات څه وي. دغه شانتې موږ بیا دا خبره هم ډسکس کړه چې آیا په شمالي میداني خطې کې چې دی نو دا آب و هوا څه حالت دی او د هغې چې دی نو نقصانات څه دي. بیا چې په شمالي میداني خلکو چې کوم اوسېږي د هغوی چې دی نو کاروبارونه څنګه دي، د دې د وجې په کاروبار باندې څه اثر غورځېږي، هغوی ته سهولتونه څنګه دي. نو دا ټولې خبرې موږ ډسکس کړي. نن به چې کوم موږ ټاپک ډسکس کوو هغه دی دا زری وادي سند د ریګستان ترکا خطه. د دې دله یو واپس یو ریویو در کوم. دې دا خبره کوي چې جنوبی اور مشرقی وادی سندھ میں صحرائی کیفیت پائی جاتی ہے. مطلب دا چې جنوبي او مشرقي وادي چې څو نوم دي د سند که نه، نو په هغې کې څه دي، په هغې کې تا سره موسټلی چې دی نو ریګستانی علاقې دي، صحرائی علاقې دي. ٹھیک ده. یہاں موسم گرما میں دن کے وقت شدید گرمی پڑتی ہے. هغه خبره چې د ګرمۍ په ټایم کې چې کوم د ورځې ټایم دی په هغې کې چې دی نو شدیده ګرمي وي. گرم خشک لو اور آباد آلود آندیه چلتی ہے. مطلب سو چې ډېر زیاته هوا هم چلی، خو هوا کې یو خبره خو دا وي چې هغه غبار آلود وي. غبار آلود څه ته ویل کېږي؟ چې هغې کې خاوره او دا شیزونه ډېر زیات وي، ګند پکې ډېر زیات وي. یو هغه د انسان د ریسپیریټري سیسټم له او دې شیزونو لپاره چې دی نو خطرناک دي، د انسان د صحت لپاره خطرناک دي. خو که موږ دې ځای کې وګورو نو خبره پکې دا ده چې کله ګرم او خشک هوا چلیږي نو د دې سره د انسان سکین هم خرابېدی شي. چې کله تا سره د سکین وغیره او دا شیزونه خرابېږي نو بیا خامخا ستا نه کاروبار پته د هغې کې کولی شي چې موسم خراب دی. ٹھیک ده. سو جن کی وجہ سے کام کاج مشکل ہو جاتا ہے. البتہ رات کے وقت درجہ حرارت میں کمی آ جاتی ہے. اور مغه خبره چې کله د شپې لږ شانتې درجه حرارت کې کمی راشي یعنی بیا څه کوي، بیا چې دی نو څه ناڅه کولی شي. یہاں کے لوگ ڈھیلے ڈالے کپڑے اور سر پر پگڑیاں باندھتے ہیں تاکہ سورج کی تپش لو اور گرم ریتلی ہوا سے محفوظ رہ سکے. لوگ بے خبر خدا چې دی دا کپڑے وغیره ولې چې دی نو داسې چې ځکه چې د دې دا کپړې ډیلې ډالې ځکه وي که نه، داسې کوله وغیره ځکه وي چې یو خو هلته ګرمي ډېره زیات وي. او دې ځای کې دویمه خبره کوي چې سر پر پګړیا باندې ہے. پګړیا ولې اچي، دا پټکي وغیره ولې اچي؟ ځکه چې هلته د نور د هغه چې کوم ګرموالي وي هغه ډېر زیات وي. ټیک ده. او بله خبره پکې دا دی چې دا ګرمه هوا چې کومه چلیږي نو د هغې نه ځان د محفوظولو دپاره څه کوي، ځان بچ گئی. सर्दियों का मौसम मुख्तसर होता है. सर्दियों से का मौसम भी अगसवी मुख्तसर भी. यहाँ के लोगों का आम पेशा गलाबानी है. जिन इलाकों में आपाशी का इंतज़ाम है वहाँ काश्तकारी की जाती है. मतलब दा چې د دې موسلی چې دین سکی کاشتکاری کوي، دا پټي وغیرہ او دا چې دین سنبھالی، دا گوڑ وغیرہ شو دا ہر سکی. ٹھیک ہے. لوگ کھلے اور ہوادار گھروں میں زندگی گزارتے ہیں. مطلب سو چې دا کم خلق وغیرہ دا دې کې اوسېږي که نه، نو دوی په داسې کورونو وغیرہ کې اوسېږي چې هغه کوله وي بالکل. ٹھیک ده. مکانوں کی دیواری موٹے اور کچے ہوتے ہیں. مطلب دا چې دا کم کورونه وغیرہ دي نو هغه یو خو موټا وي او بل کچه کورونه وي. مطلب دا چې دغه جوړ نه وي. جن علاقوں میں نسیم بحری پہنچتے ہیں وہاں گھروں کے چھتوں پر بادگیر سمندر کے رخ بنائے گئے ہیں. ان تمام باتوں کا مقصد گھروں کو گرمیوں میں ہوادار اور ٹھنڈا رکھنا ہے. اوس لکه دا کم د نسیم بحري چې کم جوړ کړي وي یا د کورونو دپاره چې دا کم سمندر بادگیر وغیره یې جوړ کړي، د دې فایده موږ ته څه وي؟ د دې فایده دا وي چې کم دا هوادار او کمې ګرمیانې وغیره دي نو چې دا هوا وغیره په دې کور کې لګي نو دا موسم به لږ شانتې کور کې ښه وي. جن علاقوں میں ریت زیادہ ہے وہاں آمد و رفت مشکل ہے. چې په کومو علاقو کې ریت زیاتې دا خاوره وغیره زیاته ده نو په هغې کې
آمد و رفت وغیره څه دی هغه ګران دی. ټیک ده، ځکه چې هلته چې کوم ځای کې مثال په طور ریت دی یا یو بل شیز دی یا خاوره ده یا ډېره زیاته ده، نو هلته چې دی نو ګرم هوا او دا شیزونه خو لګي، غبار آلود خو خامخا وي. چې غبار آلود وي نو د هغې د وجې تاسو څه کیدی شي، هغه ستا کاروبار ټول خرابولی شي. ټیک ده که نه؟ نو دوی همدغه خبره کوي چې کومو علاقو کې چې ریت زیات دی نو په هغه علاقوں کې آمد و رفت وغیرہ مشکل شي. लोग ऊँटों पर रात को सफ़र करते हैं, कभी कभी ये इलाका खुश साली का शिकार हो जाता है. पानी और चारा की कमी की वजह से माल मवेशियों का बड़ा जानी नुकसान होता है. څه خبره ده؟ لیکن خبره هم دقه ده چې کله کله چې دی نو لکه مطلب موسم دونه خراب شي چې هلته قحط وغیره هم راتلی شي. چې قحط وغیره راشي نو د هغې د وجې اوبه نه وي، ستا چې دی نو خوشحالي وي، نو د هغې د وجې چې دی نو ستا دا چې کوم مال مویشي دوی ساتلي، ځکه چې دی خو هم دا ګلابانې او دا کارونه کوي. نو چې کله ستا مال مویشي ته نقصان ورسي نو ستا کاروبار هم ودرېده. ټیک ده؟ نو دوی دا خبره کوي چې کله کله چې دی نو په داسې موسمونو کې موسم ډېر زیات خراب شي او د هغې د وجې سند او ریګستان سایډ ته چې دا کوم علاقې دي نو په دې کې خوشحالي راشي. که خوشحالي راشي نو د هغې خوشحالۍ ټول نقصان څه وي؟ د خوشحالۍ نقصان دی چې نه خوراک ملاویږي نه اوبه ملاویږي. نو ستا چې کوم مال مویشي دی، غوا ده، هر څه چې تا ساتلي دي هغه په خرابېدو رواچي، ځکه چې هغه له خو به ته یو شانته خوراک ورکوې که نه. که ته هغه له خوراک نه ورکوې هغه به کمزوري کېږي، هغه به طالبه هغه شانتې آمدني نه کوي. ٹھیک ده؟ نو دا خبره د زیرې ودی سند اور ریگستان تر کا خطه وه. اوس د دې نه بس راځو څه ته बुरी आबो हवा का सतह مرتفع بلوچستان کا خطہ. دې ځای کې خبره داسې کېږي اوس پر راشو موږ دا سطح بلوچستان ته. نو سطح بلوچستان کې دې څه وایي؟ سطح مرتفع بلوچستان کی آب و हवा भी شدید قسم کی है. مطلب څه چې کوم د سطح مرتفع بلوچستان دی د هغې آب و हवा هم شدید ده، خطرناک ده. बारिश और पानी की कमी ने पूरे बलूचिस्तान को बुरी तरह मुतासिर किया है. که تاسو وګورئ نو د بلوچستان علاقې چې کومې دي هغه ډېرې زیاتې خشکې وي، ډېرې زیاتې هلته نه ډېر بارانونه کېږي، هلته نه چې دی نو مطلب موسم هم چې دی نو داسې نارمل نه وي. ټیک ده؟ نو دوی همدغه خبره کوي چې د موسم د خرابېدو او د اوبو او د باران د کمۍ د وجې ستا چې کوم بلوچستان دی هغه څه شوی دی، هغه بری طرح متاثر هوا ہے. ٹھیک ده؟ اکثر به تاسو خیال کړي چې کله زمونږ په دې ځایونو کې بارانونه وغیره ونشي نو زمونږ دا ایریاز چې دی نو هم چې دی نو بالکل خشک شي. ټیک ده که نه؟ نو دوی همدغه خبره کوي چې آیا ستا چې کوم بلوچستان سایډ دی نو هلته یو خو بارانونه او اوبو کمې ډېر زیات دی. چې کله د اوبو د دغه کمې زیات وي نو هغه ځایونه چې کم وي یو خو هلته چې دی نو تا سره نه کاشتکاري کېږي، نه چې دی نو هلته ستا چې دی نو ته څه کرلی شي هېڅ هم نه شي کولی، ځکه چې هغې دپاره هر یو شي دپاره اوبه پکار دی. چې اوبه وي نه ستا به هغه کېږي نه. نو دوی هم دې ځای کې دا خبره کوي چې دا बुरी तरह متاثر हुआ है. نو څنګه बुरी तरह متاثر हुआ है कि هلته نه چې دی نو ته څه کولی شي نه څه کرلی شي هېڅ هم نه شي کولی. ٹھیک ده؟ ښه دی څه وایي؟ बारिश और पानी की कमी ने पूरे बलूचिस्तान को बुरी तरह मुतासिर किया है. ये इलाका जात ज़्यादातर बेआबो गया खुश्क और रेगिस्तानी है. और मागा खबर ओकरा چې دا علاقه جات چې دین دا تاسو په څه کې راځي دا هغه علاقه جات دي که نه چې دا ډېر زیات خشک دي او ریګستاني دي. ریګستاني مطلب دا چې تشه خاورې دي او هلته چې دی نو نه د باران نامو نشان هم نشته او ډېر زیات خشکې علاقې دي. خشکې ولې؟ ځکه چې یو خو پکې اوبه نشته और دویمه خبره پکې دا ده چې ریګستاني علاقې دي. ٹھیک ده؟ ښه بیا څه وایي؟ موسم ګرما میں خوب ګرمي پڑتی ہے. هماغه خبره کوي چې موسم ګرما کې چې دی نو تا سره ښه ګرمي وي. ولې؟ ځکه چې یو خو تا سره بارانونه نه کېږي، موسم کال په کال چې دی نو ګرم وي، خامخا به چې دی نو هلته ستا چې دی نو بیا موسم هم ګرم وي. سبی اور لورالائی کی گرم ترین علاقے بھی اس خطے میں ہے. مطلب دا سبی اور دا لورالائی چې کوم علاقې دي نو دا ګرم ترین علاقې دي
او دا په څه کې راځي؟ دا ستا په سطح مرتفع بلوچستان کې راځي. अच्छा, पहाड़ों के दामन में जहाँ थोड़ा बहुत पानी मिलता है, उस दे दे की खबरें था गोरे. पहाड़ों के दामन में जहाँ थोड़ा बहुत पानी मिलता है वहाँ अमल बतखैर से बचने के लिए ज़मीन दोज नालियों या कारेज के ज़रिए आबपाशी की जाती है. इस खत्े के मशरक़ी और शुमाली मशरक़ी हिस्से में सर्द और खुश्क आबो हवा की बदौलत पल बकसरत पैदा होते हैं. इस अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान के पलों का 45% हिस्सा बलूचिस्तान फराहम करता है. सो मतलब शो मतलब هم دغه شو چې سناسه اوبه چې دی نو هغه د پهاړ چې کومې پهاړي سلسلې دي دغلته نو هغلته هغه سناسه چې دی نو چینې وغیره شته خو هغه موږ د څه دپاره استعمال کو هغه چې دی نو د اپاشۍ دپاره استعمال کو. نو دې ځای کې اوس ګوره چې کوم ځای کې موسم ډېر زیات ګرم وي نو تاسو به لیدلي په ګرم موسم کې د دې فروټس او د دې شیزونو پیداوار زیات وي او تاسو به لیدلي موسټ آف د فروټ چې کوم دی هغه تاسو سره په څه کې راځي تاسو سره په ګرمۍ کې چې دی نو راځي. ټیک ده. نو دې همدغه خبره کوي چې کم داسې اوبه چې هغه د پهاړي سلسلو نه راځي ټیک ده نو هغه دوی د څه دپاره استعمال کړي هغه دوی د آب و هوا دپاره استعمال کړي سوري اپاشي دپاره استعمال کړي. ټیک ده. اپاشي دپاره نو چې کله اپاشي دپاره استعمال کړي نو د دې فایده تا سره څه وشي د هغې فایده تا سره دا وشي چې تا سره چې دی نو فروټ وغیره ښه په کثرت کې جوړېږي. ټیک ده. او بله خبره به دې کې څه وایي چې د یو سروې په مطابق باندې ستا چې پاکستان کې څومره د فروټو پیداوار دی نو هغې کې د ټولو نه زیات پیداوار په کوم ځای کې کېږي په بلوچستان کې. لکه مطلب دا چې 45% په 100 کې ستا چې دی نو 45% د کوم ځای نه دی ستا صرف او صرف د بلوچستان دی چې صرف او صرف ستا د بلوچستان نه 45% شي نو دا نور د ستا د ټول پاکستان نه شو. ټیک ده. نو لکه دا ډېره غټه خبره هم ده چې ستا 45% چې ستا کوم د فروټو کاروبار دی یا ستا فروټ چې کوم جوړېږي په کومه علاقه باندې کېږي نو هغه کوم ځای دی بلوچستان. ٹھیک نا. हाँ और बस ये सवई बहरी आबो हवा का साखली हित्ता उस राजू मुंगा द बहरी आबो हवा چې کومه ساحلي حته ده هغه خبره کوو. ٹھیک ده. نو اوس ګوره ساحلي حته خبره کیږي نو دی به موقع د جنوب سایډ یادې. ٹھیک ده. جنوب سایډ چې کله دی موږ سره یادې نو موږ بلک شان دی راشو ستا موږ بلک شان راشو نقشې. ٹھیک ده. نو د جنوب سایډ ګوره دی دا موږ سره دا کم سایډ شو تاسو ګورئ نو دا موږ سره د جنوب سایډ شو. ٹھیک ده. لکه دا سایډ. ٹھیک ده. چې کوم سایډ هم ناستې ستا جنوب چې کوم دی هغه یادې دی. نو خبره دې ده کې مین څه ده چې کله دې د جنوب سایډ خبره کوي نو هغه علاقې تا سره په څه کې راځي هغه علاقې هم ساحلي علاقو کې راځي. نو دې همدغه وایي कि बहरी आबो हवा का साहली खिता जुनूब की तरफ बढ़े तो साहली इलाका आ जाता है जहाँ समंदर करीब होने की वजह से आबो हवा मुतअद्दिल और मरतूब है. सो मतलब दे स्ता कम आबो हवा और स्ता कम लगा आगा معتدل वली दे ځکه چې هغه د समंदर سره نږدې دی. आबो हवा मरतूब होने की वजह से कराची में सूती कपड़े के कारखाने ज़्यादा है. और पता तकलीफ से हुई जदी द जुनूब साइड से दिन कम हो याद और द जुनूब साइड तक कम इलाके राजी तो कता सन सब को रहे न देश हुई द आबो हवा च कम मरतूब होने की वजह से मतलब दागत तरतीब बराबर दे दागे वजह से कम कराची दिन पागे के सूती कपड़े के कारखाने ज़्यादा है. अलतदा सूती कपड़ा वगैरह च दिन जोड़ी. ٹھیک ده. د هغې مټیریل وغیره شو هغه کېږي نو که دغه مټیریل نه کېدل نو د دې وجه به څه وه ستا آب و هوا به اوس هم وجه څه ده ستا آب و هوا ده. ښه نو دې څه وایي چې ستا د آب و هوا چې کوم سیسټم دی هلته نو هغه تا سره دوه خبرې دي ځکه چې دی نو هلته د صوتي کپړې پیداوار کېږي او کارخانې دي. یو معتدل ده بل مرطوب ده. ٹھیک ده کنه. نو که دا معتدل یا مرطوب نه وي کنه
نو ستا چې کوم د صوتي کپړې هلته کارخانې دي دا بیا هلته نه وي، ځکه چې د یو شي جوړېدل د هغه ځای په آب و هوا د هغه ځای په موسم باندې ڈیپینڈ کوي हाँ क्योंकि रतूबत की वजह से दागा नहीं टूटता। पाम के दरख्तों की काश्त के लिए साहली इलाके की आब و हवा को اوس دې ځای کې ګوره د پام د درخت خبره کوي چې کله ته د پام درخت کاشت کې نو د هغې دپاره ستا ساحلي علاقې څه امپورټنس لري ٹھیک ده نو د دې ځای کې څه وایي विपाम की काश्त के लिए साहली इलाके क्या है साहली इलाके मौजू पाया गया है लिहाजा मलेशिया से पौधे लाकर यहाँ लगाए गए हैं मतलब सो چې ستا چې کوم ملیشیا ده نو دوی د هغه ځای نه چې دی نو د هغې چې کوم هغه بیچ وغیره وي هغه راوړي او هغه دلته ولګوي د پام چې کوم بیچ وي ټیک ده پام درخت और इनकी फलियों से खाने का तेल हासिल किया जाता है मतलब بیا موږ د دې نه څه اخلو دا چې کوم د خوراک دا تیل دی که نه آیل چې کوکینګ آیل موږ ورته وایو دا موږ د څه نه الو دا هم د دې پام موږ چې ورته دا پام درخت وایو دا د دې نه اخلو ټیک ده نو ګوره اوس که موږ وګورو که نه نو د هر علاقې یو خپل خپل فایدې هم دي خو د هغه ځای کې د هغې د وجې څه ناڅه نقصانات هم دي لکه که موږ وګورو نو بلوچستان کې ستا د پل چې دی نو فایده وه خو هلته موسم ډېر زیات ګرم دی که بیا دې خوا وګورو نو په کراچي کې ستا معتدل موسم دی نو هلته فایده څه ده چې هلته یو خو ته د کپړې کاروبار شو صوتي کپړه بله خبره پکې دا ده چې ته چې کوم ستا پام دی پام درخت دی نو هغه ته کرلی شي ٹھیک ده نو دا ټولې خبرې د څه رالې دا د علاقه جات خبره رالې چې آیا دا سره علاقه جات دی نو ته به د هغې سره څه کوې صحیح ده हाँ उस राजू से था उस राजू अब हवा का इंसानी जिंदगी पर असर لکه شان د دې له به انټروډکشن ورکوو ځکه چې دا ځان له سپریټ ټاپک دی نو بیا به ځان له سپریټلی ډسکس کوو خو د هغې نه مخکې که موږ دې خوا راشو که نه نو تاسو اوس دې ځای کې کتی شئ لکه شان د دې ډسکشن کوو که موږ دې ځای کې وګورو که نه نو دا دې څه وایي چې شمال مغرب مشرق جنوب لاست ټاپک کې موږ په دې باندې په ډیټیل باندې خبره کړې چې ستا مشرق سایډ ته کم یو دی ستا مغرب سایډ ته کم یو دی ستا جنوب سایډ ته کم یو دی ستا چې کوم د شمال دی هغه اړخ ته کم کم ممالک واقع دي دا ټولې خبرې ټیک ده اوس که ګوره موږ دې خوا وګورو که نه داسې ستا دا سایډ څه راځي دا سایډ ستا په مشرق کې راځي بھارت دا دی ټیک ده موږ مغرب کې وګورو نو ستا چې نه افغانستان ټیک ده نو دا ټول دا خبرې موږ ډسکس کړي مین خبره دې دی کې څه ده چې دې دی کې دا کلر ځای ورکړي که نه دا اوس وګوره دا ډیویژن د دې شوی دی ٹھیک ده دا ڈویژن د څه په بیس باندې شوی دا د آب و هوا دې څه وایي پاکستان آب و هوا کے لحاظ سے خط دی د دې چې کومه نقشه موږ وګورو که نه نو د نقشې په بیس باندې دې څه وایي سرد آب و हवा का शुमाली और शुमाल मगरबी पहाड़ी खित्ता ٹھیک ده نو دې ځای کې دې د څه خبره کوي چې ستا کوم شمال او شمال مغربي پهاړي خطې دي په څه کې راځي ستا په سردو علاقو کې راځي صحیح ده که نه ستا شمال دا راځي ٹھیک ده نو دا دې څه وایي چې دا سره ډیوایډ کړی بیا پسې څه وایي دا چې کوم یلو شاید کلر دی نو دا بیا څه دی شدید آب و هوا کا میدان شدید آب و هوا کا میدان مطلب دا چې کوم ځای کې حالات ډېر زیات خراب دي ٹھیک ده نو تا سره کوم ځای شو دا ایریا چې دی نو دا ستا په څه کې راځي په شدید آب و هوا کې چې دی نو راځي بیا پسې څه وایي تھرڈ نمبر کې وایي چې زری وادي سندھ اور ریگستان تر ٹھیک ده د زری وادي سندھ او ریګستان تر د علاقې هم چې دی نو موږ ډسکس کړي چې آیا دا موږ سره ډېره خطرناکې علاقې دي ٹھیک ده بیا یې نه بس راځي ندی آب و هوا کا سطح مرتفع بلوچستان کا خطہ اور بحری آب و هوا کا ساحلی خطہ ٹھیک ده دا ټول څه موږ الریډي ډسکس کړو دې ځای کې که تاسو کتلي دا اوس وګورئ که نه نو دا ټول موږ سره د هغې ډیویژن دی پاکستان نو که دې ځای کې ګوره تاسو وګورئ که نه نو
که موږ وګورو تاسو ته په خپله اوس پته لګي چې آیا کم کم ځای چې دی نو هغه ګرم دی، کم کم ځای چې دی نو هغه تا سره لږ ګزاره کوي. او آیا موږ به داسې کار وکړو چې دا به لږ شانتې ګوګل باندې سرچ وکړو چې آیا پاکستان میپ چې دی نو هغه موږ سره د دغه په بیس باندې څنګه دی. ښه ګوره دې ځای کې زه تاسو ته چې دی نو سکرین شیر کوم. تاسو ته به اوس زه سکرین شیر کوم. ښه اوس دې ځای کې تاسو وګورئ که نه نو که موږ دې ځای کې خبره وکړو د پاکستان د کنټري نو پاکستان کنټري کې دې ځای کې ګوره ښه تاسو ته زه چې دی نو کلیر کوم. که موږ وګورو دا سره دا پاکستان کنټري شو ټیک ده. نو په دې کې ګوره دا د مردان علاقې شوې، دا ستا چې دی نو د پېښور علاقې شوې. ښه بیا دغه شانتې که موږ وګورو نو ګوره دا ستا ګلګت علاقه شوه، ګلګت شو، چترال شو، د دې نه علاوه سکردو شو، دا اوس ګوره منګاره شوه، مظفرآباد، مردان، پېښور، راولپنډي، اسلام آباد. ګوره نو که دې ځای کې موږ دا سایډ وګورو که نه دا موږ چې ورته وایو کوم چې سرد علاقې دي نو سرد علاقې تا سره په څه کې راځي؟ سرد علاقې تا سره راځي په دې ایریا کې لکه ګلګت، چترال، منګاره، سکردو، دا ټول په څه کې راځي؟ دا سرد علاقو کې چې دی نو راځي ټیک ده. خو بیا چې کله موږ د دې نه دې خوا راځو څونه که نه نو دا تا سره بیا په ګرمو علاقو کې راځي. اوس مردان شو ټیک ده، پېښور شو، دا علاقې چې کومې دي نو دا تا سره په نه په ګرمو کې راځي نه په یخو کې راځي. ولې؟ ځکه چې دا تا سره په هر موسم باندې په ټایم باندې ډیپینډ کوي ټیک ده که نه. نو دې ځای کې دا خبره لکه زه تاسو ته صرف دا کلیر کوم چې کم کم علاقې تا سره یخې دي ټیک ده. نو که داسې موږ راشو نو ګوره دې ځای کې دا پاړه چینار شو نو دا پاړه چینار علاقه هم چې دی نو یخه ده صحیح ده. نو دغه ټول چیزونه که بیا موږ دې خوا اسلام آباد سایډ ته راشو ګوره دا اوس اسلام آباد شو، دا راولپنډي شوه، دا جیلم، ګجرات، ګوجرانوالا ټیک ده. دې ځای کې دا موږ څه ته راورسېدو؟ لاهور ټیک ده. بیا دا ساهیوال شو، دا لکه زه ته پکې داسې داسې ځایونه ښیم چې هغه مشهور دي، فیصل آباد، سرګودا ټیک ده. نو ګوره دا علاقې چې دي اوس لږې شانتې ګرمې علاقې دي ټیک ده. ښه بیا دغه شانتې که اوس موږ راشو څه ته لږ شانتې ښکته راشو نو اوس به وګورو چې آیا ښه اوس دې ځای کې ګورئ نو چې کله موږ دې سایډ نه راځو که نه څونه د مشرق سایډ نه چې دی نو سوري د شمال سایډ نه چې دی نو څونه دې خوا راځو نو ګوره موسم چې دی نو ګرمیږي. ستا ملتان سایډ راشو ډېره غازي خان راغی، ډېره اسماعیل خان راغی، ډیایي خان چې ورته موږ وایو ټیک ده. ښه بیا د دې نه پس چې دی نو ګوره موږ سره کویټه شوه ټیک ده، سیبي علاقه شوه، جیکب آباد شو، سکر شو، لاړکانه، دا ټول هر څه په څه کې چې دی نو راځي دا ستا راځي په بیا موږ چې ورته وایو که نه چې لکه مطلب نه موسم چې دی نو ډېر زیات ګرم وي نه موسم چې دی نو ډېر زیات یخ وي. ولې؟ ځکه چې دا ډیپینډ کوي ستا په ټایم باندې. لکه څنګه چې موږ دلته کې وګورو نو ډېرې علاقې داسې دي چې هغه موږ سره په څه کې راځي نه په ډېر ګرمو کې راځي. خو که اوس موږ د کالام سایډ شو یا دغه شانتې که موږ چې دی نو د سوات سایډ وګورو نو هلته موسمونه ډېر زیات یخ وي. دغه شانتې که ګلګت وګورو دغه شان چترال که موږ وګورو نو هلته موسم ډېر زیات یخ وي. نو چې کله هغه ډېر زیات یخ وي نو د هغې خبره څه وي
د هغې مین خبره همدا وي چې هلته بیا کاروبارونه بل شانتي کېږي. خو که اوس ورو مونږ دې خوا راځو که نه، که دې ځای کې مونږ دا وګورو چې آیا ستا چې کوم دغه علاقه ده، ستا چې کوم د بلوچستان او دا علاقې دي، ټیک ده، نو په بلوچستان او په دغه علاقو کې موسمونه ډېر زیات څه وي، ګرم وي. ولې؟ ځکه چې هلته یو خو خشکسالي ده، هلته چې دی نو هوا وغیره ډېر زیاته ګرمه لګي، نو د هغې ګرمې او د هغې خاورې او د ریت د وجې چې دی نو هلته کې موسم بدل، ټیک ده. نو مین خبره دې دی کې څه ده، دا مې صرف او صرف تاسو ته د دې لپاره وښو چې آیا مطلب دا چې د پاکستان دا میپ چې دی نو دا تاسو سره څنګه جوړ شوی دی. نو که د آب و هوا لحاظ سره مونږ ګورو که نه، نو ستا چې کوم د شمال سایډ علاقې دي هغه تاسو سره په څه کې راځي، هغه تاسو سره راځي په سرد علاقو، ټیک ده. او که بیا مونږ دې خوا سایډ ته راځو نو هغه بیا تاسو سره په څه کې راځي، په ګرم علاقو، چې آیا تاسو سره کمې کمې داسې علاقې دي چې هغه ګرمې دي. خو دې ځای کې به مین خبره یاد ساتئ چې کله سرد علاقې دي نو د هغې ځای مونږ سره دغه څنګه دی، کاروبار څنګه دی، ټیک ده. او که بیا ما سره ګرم علاقې دي، ټیک ده، نو د هغې د وجې آب و هوا چې کومه ده، د آب و هوا په هغې باندې څه اثر ده. نو دا الریډي مونږ چې دی نو څه ډسکس کړل، دا الریډي مونږ په ټاپک کې ډسکس کړل. ښه، بله دې ځای کې که مونږ خبره وکړو، ګوره هغه سایډ خو مونږ ډسکس کړو چې آیا تاسو سره چې کوم د پنډي سایډ دی یا تاسو سره سوات دی یا ګلګت دی، نو هلته کې موسم تاسو سره څه دی، یخ دی ډېر زیات، ټیک ده. نو چې کله موسم هلته ډېر زیات سرد شي نو هغوی د خپل کاروبار دپاره څه چل کوي، هغوی د خپل کاروبار دپاره راځي چېرته، میداني علاقو ته، ټیک ده که نه، میداني علاقو ته راځي. ولې میداني علاقو ته راځي؟ ځکه چې هغه موسم کې چې کله تا سره چې دی نو په ماینس ډیګري کې، ماینس ډیګري سینسیس وي، نو په هغې کې کاروبار وغیره کول چې دی نو دا ګران دی، ټیک ده. نه هلته چې دی نو ته څه کرلی شي، نه چې دی نو هغه هغلته څه کار کېږي او نه چې دی نو ته کولی شي. نو مین خبره دې ځای کې څه ده، مین خبره همدې ځای کې دا ده چې دا ډیپینډ کوي په څه باندې، په ځای باندې. ښه، نو همدغه خبره مونږ ډسکس کوله. انشاءالله نیکسټ ټاپک کې به چې دی نو ډسکس کوو چې آیا ستا چې کوم آب و هوا ده نو د دې په انساني زندګۍ باندې څه اثر پروځي، آیا د دې چې دی نو څه اثر شته په انساني زندګۍ باندې، څه آب و هوا مخکې وروستو شي، زیاته شي، کمه شي، ګرمه شي، یخه شي، نو د دې چې دی نو څه اثر شته په انساني زندګۍ باندې. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به دا ډسکس کوو او ستاسو کوېسچن وغیره وي نو هغه اوس کولی شي.